За. Пасова. السلام علیکم ګرانو کتونکو جعفر شاه درویش یم. امید لرم چې روغ جوړ او په خیریت سره به یې. نن راغلی یم خیر آباد علاقې ته. دلته کې زموږ سره ملګری دي چې د خیبر نیوز سره تعلق لري. دا هغې د یوې ګانې هغه شوټینګ دی. نو کوشش به کوم چې د شوټینګ دوران ریکارډینګ وکړم ستاسو لپاره او تاسو سره شریک کوم. زموږ ملګری شاید مندوخیل هم راغلی دی طرف ته. شوټینګ جاری دی تاسو سره به شوټینګ شریک کوم. ګانه دا یو ده چې وایي ستا د دوو سترګو دپاره د هر چا خبرې وړمه ای زما ماشومه یاره د هر چا خبرې وړمه. نو ګانا څه نه څه کلیپونه به تاسو وګورئ. موږ سره اوسې چرته ځایمه. آواز ورځي آواز نه ورځي آواز نه ورځي. ملګرو ویډیو تاسو کتا
امید لرم ستاسو به خوښه شوي خوندونه به مو ځینې اغوستي وي او ډیره مزه وکړه ان شاء الله چې ژوند دي. په بل ویډیو کې به بیا ملاقات کیږي. سمترا کی اجازت. دلوی اللہ بامان.